د بلوچستان په نوشکزیله کې د بلوس بیلتون غوښتونکو وسوالو لخوا د امنیتي ځواکونو پر مرکز تر برید وروسته په ښار کې لا هم ویره خوره ده. وسوال د فروری پر دومه نیټه د امنیتي ځواکونو مرکز ته ننوتل او جګړه یې پیل کړه چې تر دوو ورځو پورې یې دوام وکړ. د پاکستان د فوج د اطلاعاتو څانګې آیس پی آر په بیان کې ویلي په نښته کې څلور عسکر وژل شوي. په بیان کې دا سوي چې حمله یې ناکامه کړې او څلور وسلوالې وژلي دي. تر برید وروسته امنیتي ځواکونو په نوشکې ښار کې سخت امنیتي ګامونه پورته کړي. موږ سهار دلته راغلو، لومړی مو دلته کار کاوه، خو پر یولس بجې دغه ځای ته ورغلو خو اجازه یې رانه کړه. ډېره تباهي سوې وه، خو د دننه حال نه لرو. د وسلوالو او امنیتي ځواکونو ترمنځ تر دوو ورځو پورې دوام لرونکي د نښتې خلک ویرولي او ځینې لا هم له کوره نه راوځي. نما کسه دار فاسختی دورو یو شی نه کړل کیږي نه کیږي مودا اخته یو غریب بن فل دانګی ته ناشته بازار څه نه ست دی بیر سوک نه راتلی بازار ته سختي دي. بلوچ بیلتون غشتون کې ډلې بلوچ لیبریشن آرمی د دې برید ذمہواری منلې، خو د پاکستان فوج تور پر کوي چې د دغه سیډل ترشا د هند لاس دی. په بلوچستان کې لتیرو شاوخوا شپاړس کلونو راسي د امنیتي ځواکونو او بلوڅ وسلوالو ډلو ترمنځ روان تاوتریخوالي د هغو خلکو ژوند هم ډېر ستونزمن کړی چې د دې جګړې برخه نه دي.